دې کلاس کې موږ وایو چې تاسو کله پرچیزینګ کوئ باید سټاک کې اماونټ چې د اضافه شي دا سټاک اپډیشن دغه برخه موږ په دې پرچیز کې پاتې ده موږ د کنزرشن تیر کلاس کې وکړو انزرشن مکمل پاتې دی دلته اوس وګورئ بارکوډ باندې سرچ دی دلته په څه شي باندې په پروډکټ چې تاسو کله هغې نوم لیکئ دې باندې سرچ دی کوانټیټي دلته ورکوو دا پرایس یې د اټومیټیک خپله راواخلئ دا عملیات تیر کلاس کې شوي صحیح ده او د دې کوانټیټي ضرب پرچیز پرایس ضرب شل تاسو ته اماونټ وښیي او بل د دې ایکسپایري چې دلته تاسو نږدې یو بل لیبل ورته واخلئ څنګه چې موږ په دې کلیک کوو دا یو دې موږ راخیستی دی دلته صرف پرچیز پرایس نو تاسو د هغې په واسطه باندې نور هم راخیستی شئ یو متر واخیسته او تاسو ایکسپایري راخیستی شئ د دې نور سټیټس چې تاسو دلته لیبل ورکوئ هغه دلته ښایي صحیح ده مکمل انفارمیشن دلته راځي او سپلایر چې دا دې کوم لیست کړي دي چې کوم سپلایر باندې څه شی موږ دلته څه شی موږ هغې نه اخلو او ډېر دې کې یو بل فیلډ دلته موږ سره پاتې دی بیل ورته بیل نمبر دغه بیل نمبر چې دا به تاسو دلته ټیبل کې ورکړئ بیا صحیح ریډ کېږي نو ټول لیبل سپیس به ورکوئ موږ غواړو چې داسې کالم وایز یا رو وایز داسې بیل بیل راولي جدا جدا صحیح مینیج کېږي نه دلته موږ سره بیل نمبر دلته شته دا ګوره موږ دلته راوستی دی خو دلته څه دی چې تاسو انټرفیس کې دا نه دی ډیزاین کړی دا به دلته راولو د دې لپاره موږ دلته څه شی اخلو یو ټیکسټ باکس ورته واخلئ د ټیکسټ باکس نوم ورکوو بیل نمبر او ما لیبل دې ځکه تیار شته دې ځای مې کاپي واخیستل بیا چې ټول باکس ته ځو هلته یې ګورو سرچ کوو لږ وخت زموږ ځای کېږي نو دې ځای نه موږ اخلو ښه زموږ دغه فارم چې تر دې پورې ډیزاین شوی دی اوس دلته څه کوو صرف د دې سیو او سټاک اپډیټ کوو ګوره سټاک به دلته څنګه اپډیټ کېږي لومړی په دې باندې ځان پوه کړئ پروډکټ ته راځو ډیزاین کې تاسو دلته وګورئ په دې برخه کې دلته موږ کرنټ سټاک لرو صحیح ده یو سټاک چې موږ دلته اضافه کړی دی دغه د دې لپاره موږ انټرفیس جوړ کړی یو فارم هم دلته موږ سره موجود دی سټاک دلته کرنټ سټاک چې موږ خپل اماونټ ورکوو هلته دې باندې صرف انزرټ اپډیټ کېږي خو کله چې پرچیز او سیل کې هغه هغې سره جمع کېږي یا منفي کېږي او مخکینی سټاک نه خرابېږي دلته هماغه سټاک ریپلیس کېږي دلته موږ سره مطلب باندې ورسېدو نوی سټاک چې ورسره اضافه کوو انزرټ کېږي او که چېرته هماغه ایډیټ کوو بیا یې اپډیټ کېږي یعنې اضافه یا کموالی دې کې داسې خاص نه راځي اوس هغه پرچیز او سیل کې چې موږ دلته داسې اپډیټ کوو بیا به څنګه کوو نو د دې لپاره موږ دلته مختلف تخنیکونه استفاده کوو لومړی یو کلاس ورته جوړوو کلاس ته هلته اماونټ لیږو بیا مخکیني سټاک سره یې جمع کوي منفي کوي صرف همدومره د ډیلیټ لپاره د انزرټ لپاره د اپډیټ لپاره بیل بیل فنکشن هلته جوړېږي ښه اوس دلته لومړی د دې سټاک موږ د پرچیزینګ چې کوو دا خپل ټیبل ته انټر کوو وروسته بیا سټاک اپډیټ ته راځو صحیح ده د دې لپاره موږ کوم کوډ نه استفاده کوله کوم کلاس چې موږ اخیستی و ډیټابیس کوډ و که نه موږ سره د دې آبجیکټ به موږ پاس اخیستی ډیټابیس ډي بي مو ورکړی څه سر کې شته ښه دلته څه کوو یو سټرینګ یو وریبل اخلو او دلته انزرټ کوری لګوو انزرټ
کويري مکمل نوم لیکي چې به تاسو نه غلي په انسرټ پرچیز کويري دا خپل ټیبل نوم متورک پرچیز انزرشن کوو او انسرشن کوو هغه کويري ته لیکو خدلته دا کويري موږ کوم ځای جوړ کوو اوس موږ غواړو چې خپل وخت هغه لحاظ مو ساتو دلته تاسو راشي سکرپټ ټیبل او دلته وایي ګوره انسرټ سلیکټ دا ټول شته صحیح ده موږ انسرټ انټو دا کويري موږ ته جوړ کړو دا دومره کويري چې ما دا فیلډونه لیکل ما کېدې چې موږ نه سپیل غلطي شوی خو دې برخه کې موږ نه غلطي نه کیږي دا لاندې چې کوم یو قوس شروع دی دلته دغه ټوله ویلیو ګوره دلته چې تاسو دا کويري کې ټایپ ورکړئ دلته وایي چې تاسو انټیجر انټر کړئ دلته ډیسیمل انټر کړئ ټایپ هم در سره دا کوي دا ته اوس موږ لري کوم ته معلومات شته چې موږ کوم سی ویلیو ته انټر کوو صحیح ده نو د دې لپاره دا کويري ته کاپی راوخلئ او دلته د ریټ ساين لګو چې ملټي لاین دی موږ سره دا کويري چې دا منظم هم دغه دې حالت کې مې پرې دا ولګ مخکې راولي ټیپ بٹن سره دې کويري سره لګ برابر کړئ هغه ریډیبل فارم ته برابر شي دلته وسه کو د دې په داخل کې ګوره څو فیلډونه دي موږ سره پروډکټ دی کوانټیټي صحیح ده څو دي 1 2 3 4 5 6 و 8 فیلډونه دي موږ سره اته فیلډونو لپاره دلته تاسو د دې هغه کوم یو سټرکچر چې هغه تاسو ته جوړ کړئ سنگل کوټ ډبل کوټ او ډبل پلس اتوماتیک اخلي دلته پروډکټ اډي موږ سره د پاس ده کنه نه ول د لیست نه راخلو دلته انټر کوو سره اتوماتیک خو نه اخلي ده هغه ګور موږ پرچیز ټیبل کې پروډکټ ټیبل د پروډکټ ټیبل نه دلته راځي د دې پرچیز خپل اډي چې هغه ائیډنټیټي ده اټو انکریمنټډ دا خپل پرچیز اډي دا غلطه موږ نه راخستې خاطر دې لپاره بس موږ ته څه کوو دا برخه چې دا تاسو اوس کاپی دی واخلئ څو فیلډونه موږ سره اته ده اته دي کنه 1 2 3 4 5 6 و 8 صحیح ده نه اته ځل تاسو دا واخلئ 2 3 4 5 6 و 8 چې موږ نه دا کم فیلډونه چې دي کم او زیات نشي ایرر ټول هم دې کې راځي تاسو وخت ټول هم دې کې ځای کېږي سټرکچر چې صحیح جوړ کو هیڅ ایرر تاسو نه راځي هر یو کار د قانوني شکل باندې وکړي پروګرامینګ دې سر نورم قوي کېږي خادل ته وګورئ دلته پروډکټ آی ډي موږ د کوم ځای نه راخلو موږ دلته پروډکټ لیست کړی دی کنه کله چې موږ دا دلته رن کړو پروډکټ موږ سره دلته لیست دی دا زه یو ځل زه کمنټ کوم چې تاسو دا پروډکټ زه دروخم چې کوم ځای کې د دې آی ډي راخلو پرچیز ټیبل او پرچیز ټیبل کې موږ انټری کوو د دې سٹاک بیل ته اپډیټ کوو پرچیز تر ازو په دې پرچیز کې وګورئ دا پروډکټ شته ده کنه موږ وایو چې دې ته موږ یو ویلیو ممبر ورکړی دی پروډکټ آی ډي کې پرته ده موږ سره نوم ښکاري خو آی ډي تر شا پرته ده د دې نه چې موږ آی ډي راخلو مخکې مو کلاس کې ویلو نو دې ال اس ټي پروډکټ ډاټ سلیکټډ ویلیو کوم چې انتخاب شوی د دې ویلیو راوخله د دې ټیکس راوخله یا ویلیو راوخله هلته ویلیو ممبر او ډسپلی ممبر موږ ورکړو کنه ویلیو ممبر هغه سلیکټډ ویلیو دی ته موږ سره سلیکټډ ویلیو مطلب آی ډي راخله آی ډي راوخله د پروډکټ چې خاطر ته اوس موږ څه کوو lst product dot selected value پکې دلته وګورئ دلته اوس دوهم برخه کې دلته ګورئ هغه په مطابق دلته کار کوي سیده مخکېواله وروستواله دلته شرط دی کو یو نو مخکې وروسته کوی ډیټا غلط کالم کې انټر کیږي دلته اوس دوهم کې موږ دلته څه راخلو ټیکسټي کوانټیټي د موږ سره د دې ټیکس پراپرټي دا راوخلئ دریم نمبر ټیکسټي پرچیز پرایس ټیکس باکس نه په ټیکس باندې راخلو صحیح ده او دلته بیا چې راځي ډیټ راځي ډیټ لپاره موږ کوم فارموله تر سره کړې و ټیکسټي ډیټ د موږ سره یا ډي ټي دا ډیټ ټایم ته کې دې موږ نوم ورکړی ټیکسټي انټری ډیټ دی صحیح ده دا پروډکټ آی ډي ته خو فارم کېږي او دا فارم کې دلته ټیکسټي entry date dot value dot date dot to short date string صحیح ده اوس په ډیټ په سیټ شي دلته موږ سره ټایم دی په کوم ټایم باندې ډیټ ټایم دا یو کلاس دی موږ سره ډاټ نو صرف هم دومره ولیکئ موږ سره چې کوم ټایم دغه کې انټر کېږي مثلا ټایم هلته موږ د ټایم که چېرته نور هم شارټ کوو دلته ډاټ ټو شارټ ټایم سټرینګ هغه شارټ ټایم سټرینګ چې هغه راوخلئ
ها ورپسې موږ د څه لرو بیل نمبر دلته لرو. بیل نمبر لپاره موږ ټیکسټ باکس اخیستی ټیکسټي بیل نمبر ټیکسټ پراپرټي راواخلې. ها ورپسې موږ دلته څه لرو سپلایر. سپلایر دلته وګورئ د دې لپاره موږ دلته کېدای شي هغه کوم سپلایر چې دلته موږ لیست کړي دي دا هم موږ سره فارن کی دلته چې راځي. پرچیز موږ سره پرچیز آی ډي ده دې کې دوه فارن کی نه راځي درې. یو یوزر ټیبل نه راځي بل د پروډکټس ټیبل دی بل سپلایر دی. درې فارن کی په یو ټیبل کې دلته راځي. دلته یو د ډیټ ټیبل دی نو دې کې د ټایم کوم یو ټایم موږ د سیستم نه راوخصو. سیستم کوم ټایم دی دا وس انټر کوو. فیلډ دلته نشته دی موږ د سیستم نه راوخستم. دا یو کلاس موږ لرو د ټایم چې دا سیستم ران شو د خپل د دې ساعت نه دا ټایم راخلی دي نه دا کلاس چې تخکاري کوم فیلډ نه روان اخستو. خاطر تک بیا تاسو سپلایر نه ډیټا راخلی ټیکسټي سیم بي موږ ورکړی سیم بي کم سپلایر ډاټ دې نام سلیکټډ ویلیو راخلو. څنګه چې لیست باکس دی همداسې کمبو باکس او مارکشن استفاده کیږي کوډ یو شی. ورپسې موږ څه استفاده کوو دا یوزر آی ډي کو خیال می موږ هلته پرچیز بټن باندې کلیک کوو دا ځان سره یو آی ډي راوړي. هغه آی ډي به تاسو دلته پاس کنسټرکټر کې دلته وګورئ کېدای شي موږ دلته ډیفاین کړي کنه وي دلته به تاسو یوزر آی ډي دلته راولئ. ګوره لومړی موږ دلته څه شته راځو مین ته تاسو راشئ چې آی ډي دلته ځان سره راوړي. موږ سټاک هغه آی ډي ځان سره یوړه کنه اوس دلته څنګه راوړو ګوره په دې باندې کلیک کوو پرچیز دا پرچیز چې کله کلیک شو نو دلته موږ څه شی ورسره راولو یوزر آی ډي خو موږ پاس ډیفاین کړی ده کنه. دلته یوزر ټایپ راوځي پاس موږ ته وګورو یوزر آی ډي راوستل مو سره دلته ضرور دي. دغه آی ډي به تاسو د یوزر لپاره واخلئ یوزر آی ډي. بیا دلته کله چې لاګین کیږو موږ دلته هغې کوډ ته به راشي سیده کوم ځای ته راځو دې باندې ډبل کلیک کړئ دغه کوډ ته دې ځای کې موږ صرف یوزر آی ډي راخیستې خو یوزر ټایپ آی ډي مو راخیستې ده یوزر آی ډي موږ نه پاتې ده. سلیکټ یوزر نیم پاسورډ او یوزر ټایپ آی ډي دلته بل څه شی ورسره اضافه کړئ یوزر آی ډي د کویري کې هم دا اضافه کوو او یوزر نیم هم راخیستې ده. دلته اوس څه کوو دغه ځای کې یوزر آی ډي از اکول ټو دغه کوډ ټول دوباره تکراري لیکل کېږي صرف یوزر آی ډي چینج کېږي. دلته موږ سره کویري کې موږ سره یوزر آی ډي دا ځان نه لیکو دا دې ځای نه لیکي تاسو دا به کاپي کې دلته به ولیکئ صحیح ده. ډیټابیس کې کالم نوم دا دی کله چې یو ټیبل نه ډیټا راخلو کېدای شي زموږ یو بل شي ته هم ضرورت یوزر نیم دی. دلته د یوزر نیم لپاره هم تاسو وکړئ هغه مخکې تاسو پوښتنه وکړه چې دې کې موږ چې کله لاګین شو نو په سر کې ولیکل شي یوزر نیم څوک لاګین شوی دی نو هغې نوم هلته راشي هغه نوم موږ دې ځای نه راخلو او دا کار به ورسره ترسره کړو چې تاسو هلته هغې درس نه خلاص شي. دلته یو وریبل کاپي راخلو دې ته یې نوم ورکوو یوزر نیم صحیح ده او د لیبل ته هم نوم ورکړئ یوزر نیم. اوس کوډ ته بیرته راشو همدغه ځای بیرته کاپي واخلئ دلته چک او ال بی ال مال ته لیبل ته نوم ورکړو یوزر نیم ډاټ ټیکسټ دې ته اساین کړه څه شی اساین کړو ته دغه یوزر نیم چې دلته کوم ډیټابیس کې دا اساین کله چې لاګین کیږي هغه نوم باندې ولیکئ ډیر سمپل دی دغه نوم باندې ځان سره انتخابوي. اوس دلته وی کنورژن ته ضرورت دی نشته تاسو دا ټیکسټ دی موږ سره ځکه یې درکړئ سرف ډیټ ډاټ روز 0 روز باندې یوزر نیم دم کرا واخله ورته پاسې ولیکل ته خا دا یوزر نیم خو موږ دلته ولیکو خو یوزر نیم چې دی د دې یو لیبل هم پکار دی یا اول حالت کې دا باید دلته څه وي ډیټ سن ورکړي ورته د دوهم نمبر موږ لیبل دی ته ورکړو ګور ال بی ال یوزر نیم صحیح ده لومړی ځل لپاره دا نل وي کله چې ډیټابیس نوم راوخلي بیا بل ته ولیکل شي. دا صرف موږ څه کوو دلته به چې کوم چې دا نوم دلته راغی که نه وروسته بیا آی ډي هلته په بل فارم ته څنګه پاس کوم دلته څه دغه یوزر آی ډي به هم دلته راوستو چې دا ایرر نه موږ خلاص شو صحیح ده. دلته مین ته راځو بیرته موږ یوزر آی ډي دلته سیف کړه صحیح ده. اوس د دې نه بعد موږ دلته څه کوو مین ته بیا راځو پرچیز باندې به کلیک کوئ چې د دې هغه کوم یو آبجیکټ موږ دلته اخیستی دی کې یوزر آی ډي دا پاس کوو دلته یوزر آی ډي که چېرته تاسو یوزر
ټایپ آی ډي دا هم پاس کوي. دا دواړه آی ډي لیګل ته ضرور دي چې کوم یوزر دی او کوم ګروپ کې دی په کوم شکل پابندي په دې باندې لګو. د هغې په مطابق باندې تاسو د دوه آی ډي ته ضرورت لري چې تاسو ورته ولیږئ. اوس د دې کوم فارم چې دی دلته پرچیز او بیرته راشئ د دې په کوم کنسټرکټر کې پاس سر کې وګورئ. دلته به تاسې هغه یوزر آی ډي او پاسورډ یوزر ټایپ چې تاسو دلته دا راولئ انټیجر یو آی ډي لږ د هغې نوم بدلو انټیجر یو ټایپ آی ډي. اوس دلته دغه دوه برخې چې دلته واخلئ انټیجر یوزر آی ډي صحیح ده کاما انټیجر یوزر ټایپ آی ډي. ګورو دلته دغه نوم دا دلته دوه دانې موږ دلته ولې اخلو. دلته مین ته بیرته راشئ د دې آبجکټ کې دلته وګورئ ایرر ختم شو کنه دلته و چې د دې په کنسټرکټر کې تاسو دلته هماغه سیم ټو سیم ویلیو ولته ورته ورولېږئ. کوم چې موږ دلته آی ډي لیږو یوزر ټایپ آی ډي لیږو ورته نو هغه باید دلته په پرچیز ټیبل کې دلته کنسټرکټر کې باید دغه دوه الیمنټ ولري. ګور که چېرته زه دا دې ځای نه پاک کړم دې کنسټرکټر کې نو دلته وګورئ دلته به تاسو ته ایرر درکوي. دې که څه وایي چې تاسې دې ته څه قسم تاسو ویلیو دلته لګی شي. دې کې تاسو نه دوه ویلیو قبلې دلته وایي ټو ارګومنټس دوه ارګومنټ دلته پاس کوئ. دا کوم ځای کې اخیستل کېږي دا خپل ټیبل ته پرچیز ته به راشئ. له دې ځای نه تاسو دلته دا دواړه ولیکئ چې ایرر ختم شي. اوس دلته څه کوو کوم آی ډي چې دلته راځي دا موږ دې ته اساین کوو صحیح ده. نو دلته موږ څه کوو دا کنسټرکټر کې دلته به راشئ آی ډي خو دلته راغلی غواړو چې دوی وري ولته اساین خو دا موږ سرچپه ولیکل باید دلته دا صحیح آی ډي دلته پاس شي. دا د دې خپل ځای نه بدل کړي دلته پروانه کې خو هغې ته باید څنګه خو دا نوم مینینګفل دی شارټکټ نه موږ پوره ولیکو ځکه چې هلته به لاندې اکسس کوو. دلته دلته چې یوزر آی ډي ته څه شی اساین کوو دا کومه یو آی ډي چې هغه په کلیک سره راځي دلته موږ ته دا دې ته اساین کړه دې فارم ته یې راوړه. بل موږ سره یوزر ټایپ آی ډي از اکول ټو یو ټي آی ډي ښه دا دواړه موږ دلته راوستو. اوس راځو کله چې پرچیز باندې موږ کلیک کوو دغه آی ډي دلته یوزر آی ډي دلته څنګه اساین کوو. دوه فارن کي اساین کړو بله پاتې وکنه بله موږ د لاګین وخت کې دغه آی ډي فارن کي موږ راخلو پرچیز ټیبل ته ورچو. نو دلته موږ څه لیکو دلته صرف ولیکو یوزر آی ډي صحیح همدومره بس. اوس به دا موږ دلته څه کوو دا به یو ځل رن کوو. د دې لپاره ډي وي ډاټ انسرټ اپډیټ ډیلیټ دا کوم یو کویری چې موږ دلته جوړه کړې ده دا راواخلئ او دلته چې کوو انسرټ کویری دا دې کې اساین کړئ. دلته کوم میسج ورته ورکوئ تاسو ورته چې سکسسفولي انسرټډ دا میسجونه همیشه یو لیبل کې هلته سټور کېږي میسج باکس ورته مه ورکوئ ځکه چې یو کلیک دلته موږ سره زیاتېږي یوزر په ازادي کې دي سره انسرټډ یو شارټ میسج بلته ورکو صحیح ده. بیا ولته څه وشي بیا هغه څنګه چې ستا کې موږ دغه ګریډ وي بېرته ریفرش کړی ده دغه عملي ته بیا وروسته بیا د هغې لپاره یو کویري دلته جوړوو. دلته اوس دا یو ځل به رن کړو چې هلته موږ فارن کي باندې ځان پوه کړو چې هلته موږ فارن کي څنګه انټر کړي ټیبل کې ګورو صحیح ده. پرچیز ته راځو دلته انتخابو مثلا پنسل او دلته کوانټیټي موږ څه واخلو لس او دلته بیا چې اخلي پرچیز پرایس موږ سره باید د دې په کلیک سره راشي که نه دلته تاسو دا کلیک کړئ چې پرچیز پرایس دلته راواخلي او دلته بیا څه شی کېږي کله چې تاسې کوم یو سپلایر نه څه شی اخلئ د دې نوم دلته انتخاب کړئ او دلته بیل نمبر ورکړئ مثلا هغه کوم یو بیل چې د هغې کمپنۍ نه ځان سره وړي هماغه بیل تاسو دلته لیکئ. دلته د ځان آټو انکریمنټ کوو چې خپله زیات شي نه ورته چې هغې بیل کې کوم یو نمبر لیکل شوی هغه دلته لیکو او انټري ډیټ خو کېدای شي دا بیل موږ پرون راوړی نو ډیټ دلته بدلو صحیح ده انټري ډیټ یا ورته چې دا نن ورځ دا تاسو واخلئ. اوس دا دلته موږ سیف کوو دې کې اوس ایرر وګورو چې څه ایرر دی تاسو ته دې کې وایي چې انکریکټ سینټیکس نیر 10 کویری کې اوس مشکل راغلی دی که نه خو دا کویری کې موږ راسم مشکل موږ ته هلته موږ ته پیدا نه شو. دلته کویری کې چې کوم یو ایرر تاسو ته راځي دی کې
دغه سرچ علامه دی باندې کلیک کړئ دغه ټوله کویری دې ځای نه راواخلئ صحیح ده دا به اسکیل سرور ته یوسو چې ایرر هلته موږ ته په اسانۍ سره ښکاري دلته اوس څه شي مشکل دی دلته ګورئ سنګل کوډ دی ځکه پاتې دی دلته هم سنګل کوډ پاتې دی صحیح ده نور څه شي کې غلطي ده یعنی په هر یو اخر کې یو سنګل کوډ ټول کې غلطي شوی د هر یو کې باید دلته سنګل کوډ موږ سره دلته راغلی دلته وګورئ دا سنګل کوډ دغه ځای کې هم سنګل کوډ تاسو وکړئ څه د ټول په اخر کې د سنګل کوډ موږ څنګه پاتې شوی دغه کویری ته یو ځل بیا راځو پرچیز ته دلته وګورئ سنګل کوډ پاتې دی که نه دوباره بیا رنګ کوو ګورو چې ایرر کې دا ځل بنوي پرچیز ته بیا راځو دلته انتخابو پنسل کوانټیټي موږ دلته ورکوو 10 او کم سپلایر نه موږ دلته خریداري کوو او بیل نمبر یې موږ سره شي دی صحیح ده دا اوس موږ څه کوو سیف کوو انزرټډ خو بېرته دې ګریډیو کې نه دی ښودل شوی هغه فنکشن موږ دلته نه دی جوړ کړی اوس دلته سکیل سرور ته راځو کله چې موږ دلته پرچیز نه ټوله ډیټا لیست کوو انر جویننګ چې موږ ورته وایو چې د دې نه موږ انر جویننګ څنګه کوو هغه ډیټا موږ څنګه لاسته راوړو دلته وګورئ پروډکټ آی ډي موږ سره لاس ده که موږ یوزر ته داسې ډیټا اخلو چې لاس یې پروډکټ آی ډي ده نو یوزر به څه پوهېږي هغه پنسل پېژني یا خپله پروګرامر چې کار کوي نو یوزر کېدای شي 10,000 آیټم نو هر یو آی ډي نه موږ یو څه نشو پېژندلی هغه په نوم سره پېژنو اوس دې کې انر جویننګ ورکوو د پروډکټ ټیبل ته ځو د دې آی ډي په وسیله باندې د هغې نه نوم راجګو آی ډي زموږ نه ده پکار نوم پکار دی بیا دلته وګورئ هغه پرچیز پرایس چې موږ کوم یو سټاک رسولو هغه اتوماتیک دلته خپله ورته راوستو بل دلته موږ سره چې دی ټایم ته وګورئ هغه ټایم دلته راځي موږ سره او دلته موږ سره بیل نمبر چې موږ کوم انټر کړی دی سپلایر ته وګورئ 3 او یوزر آی ډي موږ سره 2 ده دا فارن کی دی موږ سره ده اوس د دې نه موږ د دې نومونو نه استفاده چې موږ کله کوو دې ته موږ څه شو انرجانک چې ډېرو ټیبل نه ډیټا راایستل او هغې په نومونو سره ښودل دې ته موږ څه انرجانک ډیټابیس کوم دا وویلې انرجانک هغه پاتې تر اوسه ښه دلته اوس ګورئ انرجانک موږ څنګه کوو دلته به تاسې نیو کویري وینډوز تاسو دلته واخلئ رایټ کلیک کړئ کویري ډیزاین کویري اینډ ایډیټر دغه برخه نه کار کوو صحیح ده دې کې اوس وایي د کومو ټیبل ریلیشنشپ دغې پرچیز سره دی موږ وایو چې پرچیز ټیبل خپله دی بل کوم ټیبل دی تاسو راته وایي پروډکټ دی که نه ځکه پروډکټ آی ډي هلته راغلی ده بل څه شی دی موږ سره سپلایر دی بل یوزر دی موږ سره ښه په ګوره د دې انر جویننګ دلته خپله وشو ګوره د کیګان ته ګوره اټومیټک خپل اخلي دلته کله چې سیم ټو سیم نومونه هلته موږ ورکړي کوم چې موږ اساینمنټ هلته کړی هغه فارن کی او پرایمر کی موږ هلته ډریګ اینډ ډراپ کړی ده هغه ریلیشنشپ دې خپله دلته واخیستو اوس ورته کویري دې راته خپله جوړوي موږ صرف فیلډونه انتخابوو موږ ورته وایو چې د پرچیز ټیبل نه لومړی پرچیز ته راځو د دې نه مو څه شی پکار دی پرچیز آی ډي مو لومړی پکار دی صحیح ده بیا مو د پروډکټ آی ډي ته راځو د دې آی ډي زما نه ده پکار دی د دې نیم زما پکار دی ریلیشنشپ د دې پروډکټ سره لري که نه نو د دې په وسیله موږ دلته راځو پروډکټ آی ډي که چېرته دا پروډکټ آی ډي د پروډکټ آی ډي سره مساوي شو د پرچیز او د پروډکټ ټیبل کې نو بیا هغې کې ما څه شی راواخله پروډکټ نیم راواخله دلته صحیح ده آی ډي ورته پرېوسته د بل ټیبل نه مې ډېټا راوسته اوس دلته بیا څه شی راخلو پروډکټ آی ډي مو راواخسته دلته وایي چې کوانټیټي راواخله بیا یونټ پرایس راواخله صحیح ده بیا ورسره څه راخلو دا یونټ پرایس او کوانټیټي دا باید یو د بل سره ضرب شي دلته ټوټل اماونټ راواخلو دلته یو ایکسټرا یو نوی وریبل دلته اخلو دلته به تاسو په دې کویري کې دلته وګورئ کویري موږ چې هر یو فیلډ دلته کلیک کوو هلته وګورئ اضافهوالی راځي که نه دلته نو دغه کویري موږ ته جوړوي دلته اوس موږ څه شی وایو کاما دلته ورکوئ او دلته همدغه پرچیز او کوانټیټي دا دواړه کاپي دې واخلئ صحیح دا مو کاپي دلته واخسته اوس د دې په مابین کې کومه کامه چې دا لرې کوي سټیل کلمه ولګوئ ضربول منفي کول جمع کول دا د کویري په منځ کې هم کولی شي نو موږ دلته بیا څه کوو د اخر کې کومه کامه چې موږ دلته ورکړې ده دا هم ترنه لرې کوي
صحیح دلته ایز الیاس دلته څه ورکو ټوټل اماونت دا مو یو وریبل نیم ورکو ځوان چې ضرب شي دې کې سٹور کوو ته دې ته یو کالم ته نوم ورکړه دا شمو سره خدا چې کله راغی اوس چې دا په کم ډیټ په کم ټایم باندې په کم بیل نمبر باندې صحیح د کم سپلایر ګور مسلسل دې سره راځي مخشن ته تاسو سلیکشن کوئ سپلایر نیم بدل تر اخلو نیم اوس دلته مینینګفل نه دی موږ سره نیم د څه شي نیم کېدای شي یوزر نیم یا بل څه نیم دلته دغه کم یو نوم چې دی موږ سره و دا رینیم کې دلته څه شی دلته انتخابو ایز اس بیا دلته ولکې سپلایر نیم صحیح دا ورکړي دا رینیمینګ موږ یو بل ځای هم کوو چې هغې برخې ته هم راځو اوس دلته بیا اخر کې څه ته ضرورت د یوزر نیم چې دا انټري کوم یوزر وکړه کویری زموږ جوړه شو کنه ګور دا دومره کویری چې موږ کله لیکل خو د دې مقصد به تاسو پوه یاست دلته ودی تر راځي انر جوینینګ ته ګور دا کویری موږ ته دلته راکړه اوس چې کله موږ دا ایگزیکیوټ کو موږ ته دلته څه شی په لاس راکړي دلته موږ ته وایي چې تاسو دلته پرچیز آی ډي دا مو راوخسته پروډکټ نیم ګور هلته پروډکټ نیم آی ډي وه موږ ته نیم راوخسته اوس دغه کویری چې د دې نه موږ یو ویو جوړو او دا بیا هلته ګریډو کې استفاده کوو دا نور هم تاسو ته یو طریقه نور هم شارټکټ شوه ټوله کویری هلته نه وړو ویو ترې نه جوړو او هغه هلته استفاده کوو اوس څنګه استفاده کوو دا به تاسو د دې کاپي بیا واخلئ په ډیټابیس کې دلته یو بیل کانسپټ دی موږ سره ویو دا ورایټ کلیک کې نیو ویو وکړئ دلته صحیح ده دې کې وایي چې دا ویو د کوم ټیبل نه هماغه ویو چې کویري موږ هلته جوړه کړه هماغه طریقه موږ دلته هم کولی شو چې دا ټول ټیبل دلته موږ لیست کړو بیا ته کویري جوړه کړو خو هلته ما تیاره کویري جوړه کړې ده د دې سلیکشن پر ځای چې دلته کویري ځای ده دلته کاپي کوي صرف دغه پاس ځای کې دلته کلیک کوي هماغه ټیبل دلته موږ ته بېرته رسم کړو کومه کویري چې ما هلته جوړه کړې صحیح ده اوس په دې برخه کې ګور ما تاسو چې هغه یو بله برخه هم شته هلته هم ورنیم کولی شو خو دلته موږ ته دا برخه راکړې چې دې کې تاسو بیل نمبر ته بل نوم ورکوئ مثلا ډیلی نمبر ورکوئ یا سیریل نمبر ورته ورکوئ نو بیل نمبر دلته رینیم کولی شي ایلیس اے اس دلته ورکړی دلته صحیح دې ځای کې رینیمینګ تاسو کولی شئ د کوم ټیبل نه ډیټا راخلي هغه ټیبل ډیټا تاسو دلته ذکر کړئ اوس دا هم دلته ایگزیکیوټ کې هماغه ډیټا دلته موږ ته راواخیسته دا به اوس سیف کړئ کنټرول اس دلته څه ورته وایو ویو ته یو شارټکټ موږ ورکړو څنګه چې هلته موږ ټیکسټ باکس ته ټیکسټ ورکول کوم باکس وی ته موږ شارټکټ ورکوو وی خپله وی څه شي ویو ده دا موږ سره د پرچیز ویو ده پرچیز وی صحیح ده دغه انټر کړئ دا ویو موږ سره دلته سیف شو هر ځل لپاره چې تاسو دلته راځئ غواړئ چې د پرچیز ټوله ډیټا وګورم دغه کویري صرف رایټ کلیک کړئ ټوله جنریټ کړئ دلته بیا لیکلو ته ضرورت نشته دی کویري موږ سره ثبت شو اوس موږ دلته څه کوو دا ګریډیو لپاره دلته کار کوو چې کله تاسې ډیټا ټوله انټر کړه بیا موږ ته دا ریسیو کړه څنګه ریسیو کړه په ګریډیو کې ګریډیو نوم لومړی تاسو دلته وګورئ څه نوم ورکړئ ډي جي وي پروډکټس دلته دا پرچیز کړئ دا مال د هغې ځای نه کاپي پیسټ کړی ځکه په پروډکټ پاتې ده ډي جي وي پرچیز صحیح ده اوس چې کله موږ دلته په سیو بټن کلیک کوو اخر ته راشئ دلته موږ دلته لوډ پرچیز څومره چې پرچیزنګ شوی د دې یو فنکشن موږ دلته کار کوو د دې فنکشن موږ ته سب میتود چې هغه کوم ډیفینیشن دا موږ ته جوړ کړه فنکشن به دلته جوړ شي صحیح ده دلته به څه کوو تاسو به دلته ډي جي وي ډاټ ډیټا سورس دی موږ ډیټا ثبت کوو که نه ډیټا سورس به دلته راواخلئ ایکول ټو ډي وي ډاټ څه شي نه سلیکشن نه به استفاده کوو سلیکشن کومه کویري سلیکشن کوو ګوره اوس ډېر شارټکټ شو موږ ته اوس وایو چې سلیکټ سټیریک فرام د کوم ټیبل نه وی پرچیز ده که نه وی موږ جوړه کړه وی پرچیز هغه ټوله کویري چې موږ هلته لیکل څومره ځای یې دلته نیو څومره مو شارټکټ کړه کوډ مو کم شه که نه دلته نو دغه طریقې نه موږ همیشه لپاره چې تاسو انر جوینینګ استفاده کوئ کومه کویري ډېره لویه وي ویو کې به سیف کوئ دلته به ریسیف کوئ دغه ریل لایف کې موږ همدا استعمالوو سیم کار کوي خو بیروبار څومره زیات شوی کنفیوز وم چې دا مو څه دلته راوسوي اوس دلته موږ وایو چې ګوره نوم ورته ورکړو چې دا وی موږ هلته جوړه کړې ده پرچیز ټیبل نه مو جوړه کړې ده دی رهنمایي شوه موږ سره دلته ښه د دې نه بعد موږ دلته څه کوو دا به یو ځل رن کوو او دغه فنکشن په کوم ځای کې پکار دی چې تاسې دلته په لوډ باندې هم کال کوئ بیا چې په دې کې کوم سرچنګ دی موږ په سټاک ټیبل کې کړی دی که نه نو هغې سرچنګ عملي به هم تاسو خپله دلته وکړئ دا طریقې موږ نه پاتې موږ چې دې باندې تاسو
پوه شئ چې پروجیکټ کې کار څنګه کېږي دغه طریقې صحیح ده. دلته راځو پرچیز ته. ګوره هغه اټریبیوټ هغه کالمونه چې موږ دلته ویو کې جوړ کړي دي په ویو په وسیله دلته په اسانۍ سره لوډ شو. اوس دې کې یوه بله برخه پاتې شوه. موږ وایو چې دې کې سټاک یې څنګه اپډیټ کړو. موږ خو دلته انزرشن وکړو. ښه موږ دلته واخیستې څو دي کوانټیټي موږ دلته لاس واخیسته صحیح ده. دلته سټاک ته راځو. دا کم یو موږ سره پنسل دی که نه پنسل دلته موږ سره څو دي بس کرنټ سټاک کې 80 دانې دي. دا 80 باید دې سره جمع شوي وي 90 باید دلته راغلی وي. د دې لپاره اسانه طریقه موږ دلته څنګه عملي کوو. د کلاس نه بغیر اول به دلته استفاده کوو بیا به کلاس ته انتقال کړو چې دلته شارټکټ به دلته څنګه کار دلته به ځان پوه کړي صحیح ده. دې سیو ته بېرته راشو. دلته به یو کویري موږ دلته داسې جوړه کړو چې کله تاسې دلته کومه کوانټیټي راولئ هغه د مخکیني سره جمع کوئ. یو فنکشن به دلته انزرټ نه بعد اپډیټ سټاک یو فنکشن موږ دلته جوړ کړو. دغه فنکشن موږ دلته د دې میتھډ جوړ کړی دی ځکه خادي کې موږ سره څه راځي انټیجر کوانټیټي به دې کې آسان کې دې فنکشن ته بدل تراولې دا بیا مخکینه راوخلي سره به جمع کړي. دلته څنګه کوي انټیجر خو تاسو باید دلته مخکې اخیسته وي. کوانټیټي موږ سره دلته دې کې راځي کنه هغه ټیکسټ باکس چې موږ دلته راخلي صحیح ده. خو دا موږ څه ته کنورټ کوو کنورټ دا ټو انټیجر ته تبدیل کوي. کېدای شي ډیسیمل وي خو ډیسیمل زموږ دلته پکار دی انټیجر نه دی. ډیسیمل ټیکسټي کوانټیټي صحیح ده. کوئی وریبل کې سٹور کوي به دلته راولئ بیا هم کوي شي. ګوره دا اوس تاسو ته وایي چې پارامټر دې کې پاس کې داسې نه پاس کېږي. دلته ساده دی او دلته پارامټر دی نو دې کې به دلته تاسو څه کوئ انټیجر به واخلئ. انټیجر نه ډیسیمل ځکه چې ډیسیمل ته موږ کنورټ کړو. ډیسیمل څه اخلو کوانټیټي پرچیز کوانټیټي بل ترازی کنه. ښه دلته اوس ګوره موږ چې پخوانی بیرته راواخلو سلیکټ کویري به رن کوو. دلته به ډیټا ټیبل واخلئ. ښه دې ډیټا ټیبل کې بیا دلته اخیستل ضرورت نشته. کویري موږ ته ډیټا ټیبل را پاس کوي ډي بي ډاټ سلیکشن. دلته اوس کومه کویري دلته رن کوو تاسو دلته د سلیکټ پروډکټ ده کنه د ټیبل نه موږ څه ورکړی پروډکټ دی. select current stock space by صحیح وي دلته current stock او بل ته څه ورته را پاس کوو دې ځکه پروډکټ آی ډي هم پکار چې هغه مشخص چې هغه پروډکټ راوخلي دغه خو نه وسو بټول راخلي. دلته کما دلته څه بل ته ورکو انټیجر پروډکټ آی ډي او دې ځای بل ته څه راځي دلته به کما ورکو سره صحیح ده. دلته موږ څه شی راولو lst product dot selected value خو دا دلته څه ته کنورټ کول غواړي دا دلته string واخلي کنورټ کول ته ضرورت نشته. string چې دا غیر هم ختم شي صحیح ده. ډاټ ټو دلته څه وکړه ډاټ ټو string دلته string id دلته راځي. ښه دلته ورته چې select current stock د کوم ټیبل نه د پروډکټ ټیبل نه بیا موږ دلته ولګو ویر کوم پروډکټ دلته ورته چې ویر پروډکټ آی ډي از اکول ټو کوم زموږ پاس فنکشن کې راوخته کنده پروډکټ آی ډي چې دلته وګورئ دا یو دا کنه موږ سره دا پروډکټ آی ډي دلته مساوي کی دلته موږ سره سټاک راوخته صحیح ده. دغه سټاک اوس د دې سټاک سره څنګه جمع کوو او به اپډیشن په څنګه تل لګو دې هدا پروسه مشکل نشته. فنکشن ورته دا فنکشن جوړول تاسو د یو مخکې کار نه دی کړ په دې خاطر کنفیوز کیږي. فنکشن اسان ترینه کوډ دلته موږ سره په سی شارپ کې کوچې ته دې په مقصد لګم پوه شوي هر څه به تاسو فنکشن ته ورچوي. د SQL query ته string او integer الته conversion ته خاص ضرورت نشته ځکه چې دی باندې کوم عملیه موږ ته نه کوو نه منفي کوو نه جمع کوو ورته چې دا شی راواخله
صحیح ده ځکه موږ هغه ټایپ ته ونه کتل ورته دا راوخله دی راخلي ترنه څه مشکل نشته نه کرنٹ سٹاک وزل ته پروډکټ ته راځو ټیبلز پروډکټ دی صحیح ده ډیزاین ته راشي د کرنٹ سٹاک دا آی ډي ده موږ سره دا اټریبیوټ دی موږ بخښئ او آی ډي موږ سره پروډکټ آی ډي ده که نه نو موږ دلته بیا راځو ورته چې په همدغه کرنٹ سٹاک سپیل غلطي مسټیک په لویو کوچنیو حروفونو کې کوم مشکل نه راځي کیس سینسیټیو نه دی تاسو دلته راخستی شئ ښه دغه پخوانی سټاک مو راواخیستو د نوي سټاک سره جمع کوو دلته به څه وکړو انټیجر اپډیټ سټاک از اکول ټو اماونټ د دې نوم نه بلک مختلف چې موږ پوه شو اپډیټ سټاک اماونټ اوسنی سټاک زموږ دا شو صحیح ده دلته بس تاسو د دې ځای نه چې کله دغه سټاک راخلئ دغه طریقه موږ کوم ځای کې عملي کړې وه په ایډیټ کې مو کړې وه که نه دلته وګورئ ډي ټي ډاټ روز دا مو عملي کړې وه که نه دلته کومه روز یوه رو پکې راغلې ده زیرو ده ځکه ورته زیرو ورکوو که دوه رو راغلې یو زیرو بله 1 2 3 داسې ورته ورکوو بیا بلته څه کوو بل کالم ورته ورکوو چې نوم ورته ورکوي د رو نمبر چې دی د کالم نمبر چې دی کالم نمبر موږ سره دغه دا هم زیرو هم راتلی شي نوم هم ورکوی شو ما تاسو وایي چې دوه برخې ورکوی انډیکسینګ باندې کوی شو نوم باندې هم کوی شو بیا دلته څه شی کوو ډاټ ټو سټرینګ ته تبدیل کړم ښه اوس به دا هلته کنورټ کو څه شته ډیسیمل موږ دلته اخلو سټاک موږ سره ډیسیمل دی سټاک دلته وګورئ ډیسیمل کې موږ اخیستی دی که نه هماغه ټایپونو ته دلته کنورټ کوو ښه دا کنورټ کوي ډاټ ټو ډیسیمل او بیا دلته څه کوو پلس مخکینی هم راواخیسته که نه اوسنی موږ سره کوم یو دی اوسنی دا دی که نه دی اوسنی دلته ډیسیمل کوانټیټي دا ورته راواخلو دا دلته مخکینی څه موږ سره اتیا اوسنی څه شو لس دلته موږ سره څو راشي نوي دغه فارموله ولته عملي شه اول صفر و بیا هم څه زیاتېږي پرچیز کې صرف په دې لاجیک باندې ځان پوهېږي چې ډیټا څنګه راخلو څنګه بېرته جمع کوو دغه جمع منفي خو اسانه خبره خو دلته موږ څنګه استفاده کوو دغه طریقې زده کړئ اوس به دلته اپډیټ کوو سمپل موږ چې اپډیټ لګوو هغه اپډیټ کوو دلته ولګوو دلته به څه کوو ډي وي ډاټ انزرټ اپډیټ ډیلیټ دغه درې فنکشن چې دي عملي کېږي درې کویرۍ دا ولته عملي کېږي د اپډیټ لپاره صرف یو ځای زموږ صرف پکار دی همدغه کویري بیرته راواخلئ ګوره د دې نه اپډیټ جوړ کړئ دغه نه ده سلیکشن نه کوم چې راخیستې ده همدغه بیرته اپډیټ کوو که نه د دې سلیکټ پر ځای څه لیکو اپډیټ ټیبل نیم موږ سره څه دی پروډکټ دی که نه ځای موقعیت تبدیل کړئ اپډیټ ټیبل نیم بیا یو سیټ کیورډ دی موږ سره سیټ د څه شي سیټ دغه کرنټ سټاک چې دی دا از ایکول ټو نو دلته زموږ سره اوس اپډیټ سټاک دا راغی که نه دلته نوي دلته پراته دي اوس دلته مخکینی لس وو دا نوي دي ویر آی ډي از ایکول ټو پروډکټ آی ډي ځکه چې پروډکټ آی ډي ملته راخیسته هغه دلته به استفاده شو صحیح ده اسانه شوه اوس د دې نه بعد دلته څه کېږي د دې نه بعد نور څه نشته پکې ورته وایي چې دا کومې فنکشن کوم یو فیلډونو کې چې کومه ډیټا ده به ته کلیر کړئ ټي ایکس ټي یو نل فنکشن ورته جوړ کړئ څنګه چې موږ سټاک جوړ کړو اوس به دلته صرف دا عملي ګورو چې د دې سټاک دلته څو دی موږ سره دلته یو کار بل وکړئ چې تاسو کله په دې پروډکټ باندې کلیک کړئ دلته موږ سره دا پرایس راخلي خو کرنټ سټاک هم دلته راواخلئ صحیح د دې لپاره یو لیبل بل جوړو یو ځل دا رن کوو چې داسې دا وګورئ بیا هغه عملي ته راځو ښه پرچیز ته راځو ښه دلته کوم یو انټري چې موږ مخکې کړی دا ضایع شوی دا هغه سټاک سره نه ده جمع شوی نوی انټري اوس دلته بله کوو صحیح ده پرچیز ته ځو دا بېرته ډیلیټ کوو پرچیز ټیبل ته وراشو کوم چې دلته لاس دی دا ډیلیټ کړئ ورته پرچیز انتخاب کړئ ګوره اوس ډیټا هلته موږ سره نشته دی
مخکینی سټاک دلته چې کله چې تاسو په دې باندې کلیک کړئ ګورئ دلته پرایس دلته راخلي خو دلته کرنټ سټاک هم دا تیاره کوي جوړ شوی دا کرنټ سټاک هم تر راوخت چې موږ سره اوسنی سټاک دومره دی صحیح ده نو دا موږ دلته څنګه کوو د دې لپاره به کار وکړو چې دلته کرنټ سټاک هم موږ سره دلته وښودل شي څه به ډیټابیس ته تاسو بار بار ځئ دا دواړه فیلډونه کاپي کوئ دلته لیکو کرنٹ سٹاک دې ته صرف نوم ورکړئ LBL کرنٹ سٹاک کله چې موږ د دې کلیک ایونت ته راځو موږ دلته یو فنکشن دې کې جوړ کړی و دې باندې کلیک ګورئ دلته پرچیز پرایس موږ راخیستی دی صحیح ده همدغه بیرته کاپي کړئ دلته د کویري کې ټول شیان پراته دي د سلیکټ ډایرکټ ټول فیلډونه ما راخیستي دي دلته بیا نومونه ته ضرورت نشته هماغه نومونه دلته بیا تاسو دلته ولیکئ دلته څه لیکو LBL کرنټ سټاک هغه لیبل ته چې ما نوم ورکړو صحیح ده او دې کې به څه راخلو کرنټ سټاک به دې نه راخلو که نه دلته څه شته راځي بیا پروډکټ ټیبل ته دا کرنټ سټاک کالم دې ځای نه کاپي کوو چې موږ ته دلته څه مشکل پیدا نشي ځکه د دې کویري نه ډیټابیس نه فیلډ دلته راخلو اوس دلته دې لپاره یو فنکشن جوړ کړئ سټاک انفارمیشن ورته ورکړئ معلومات ترې نه راخیستئ ده د دې یو فنکشن جوړو چې دا به نور ځین کې موږ کال کوو ځکه فنکشن ته اړوي کلیک سره موږ کال کوو بل ځای کې چې کله دا څه کېږي انزرټ کېږي صحیح ده دلته د دې اخر کې دلته چې کله انزرټ شو بیا سټیټس دې تاسو دلته بیا لوډ کړئ صحیح دې ځکه موږ کال کوو اوس به دلته رن کوو موږ سره چې د پنسل مخکینی سټاک څو دلته سره اتیا دی صحیح ده اوس موږ دلته څو اخلو مثلا دلته لس نور اخلو او کوم سپلایر دی کوم بیل نمبر دی دلته ورته ورکوو لس بیل نمبر دی موږ سره دا سیو کړئ دې کې پروډکټ آی ډي چې ده دې کې غلطي ده دا کوم یو فنکشن دی موږ سره دا اپډیټ سلیکټ کرنټ سټاک چې دا غلطي ده select current stock from keyword مکمل پاتې شوی دی select query کې دا غلطي نه کې خامخا راځي سپیل مسټیک دا کویری کوم غلطي سکول سرور کې جوړ کړی دا غلطي ونه وي کویری هلته اصلاح کوي به دلته راوړي صحیح ده دلته څه شته راځو پرچیز ته راځو پرچیز کې ته وګورئ select current stock from the come table نه from product table نه update table name set current stock دا صحیح ده دلته وګوره اپډیټ کویری په دلته ران نشو دلته انزرټ کویری ران شوی دا ګوره دې پورې کار شوی خو دې نه خاطر نور موږ ته ریزلټ را نه کو خو انزرشن دلته موږ سره شوی دا یو ځل به ډیلیټ کوو به سر نه راځي انزرشن شوی دی دا ګور انزرشن موږ سره شته ریفریش کې دلته د دې ډیټا چې دا کلیر کړي دلته وګورئ کله چې موږ دلته دا رو ډیلیټ کوو د دې رو آی ډي بیا پاتې کېږي دوه اوس یې بل نه انټری کوو دا درې نشو کوي موږ دلته یو چې دا به صفر نشو شو به څه کوو نه وای چې صفر نشو اټو انکریمنټډ دی آیډنټیټي انکریمنټډ دی صحیح ده دې کې د نیو کویری کې صرف دلته ولیکئ ټرانکیټ ټیبل نیم چې موږ سره پرچیز دی پرچیز کې به څه وکړه ټرانکیټ ټیبل نیم همدا کویری ورته راکړه دا چې کله موږ دلته ایگزیکیوټ کوو سکسسفل ریسیو شو دلته اوس کو دلته موږ نیو انټری کوو د زیرو نشو کوي په دې کویری سره هر څه ختمي دي دلته بیا پرچیز سره شو
اوس دلته څه کوو پنسل بیا واخلو دلته یو ځل اتیا دلته موږ ته دا راخلي کوانټیټي موږ سره شل چې سلو ته ورسو صحیح ده او بیل نمبر موږ سره 115 دا سیف کا انسرټډ اوس دلته څه شو موږ سره پاس دا سل شو ایډیټ ستاسې کارخانه کې شو دا فارموله واخلئ ایډیټ سره به څه کوئ خاندان ډا